د اسلامي خلافت عظیم کمانډر قتیبه بن مسلم باهلي د سمرقند سیمه فتح کړه. د سمرقند عیسایانو خلیفۃ المسلمین حضرت عمر بن عبدالعزیز ته عریضه وکړه چې ستاسو کمانډر د اسلامي روایاتو برعکس زموږ سیمه فتح کړې ده، ځکه چې مسلمانان لومړی د اسلام راوړلو یا جزیې ورکولو غوښتنه کوي، بیا جګړه کوي. د عمر بن عبدالعزیز په امر باندې عدالت ولګید او قتیبه بن مسلم باهلي عدالت ته حاضر کړل شو. د شرعي عدالت قاضي قتیبه بن مسلم ته وویل تاسو ته د کیناستلو اجازه نشته، ودرېږه او د سوال ځواب راکړه. قاضي لومړی قتیبه بن مسلم ته د عیسایانو موقف بیان کړ. په جواب کې قتیبه بن مسلم کوم معقول جواب نه درلود چې عدالت ته قناعت ورکړي. د شرعي عدالت قاضي مطمئن نشو او سمدستي فرمان جاری کړ. اسلامي لښکر دې له سمرقند څخه کډه شي او دغه سیمه دې بیرته عیسایانو ته حواله شي. په عدالت کې ناست عیسایان حیران پاتې شول، ځکه چې د هغوی ګمان هم نه و چې شرعي عدالت به د دوی په حق کې داسې فیصله وکړي. بیا ځمکې اسمانونو هغه تاریخي صحنه هم ولیده چې د شرعي عدالت په امر باندې فاتح مسلمانان د قافلې په شکل کې له سمرقند څخه روان شول. عیسایان له اسلامي عدل او اخلاقو دومره متاثر شول چې د پادري په مشرۍ کې د مسلمانانو په قافلو پسې روان شول او په ژړا یې ترې بخښنه وغوښتله چې موږ ته د اسلام حقانیت اوس واضح شو. تمامو عیسایانو اسلام قبول کړو. د عیسایانو په غوښتنه مسلمانان له لارو څخه بیرته سمرقند ته راستانه شول. دا راز د شرعي نظام له برکته سمرقند تر پیړیو پورې د اسلام دارالخلافه او د علم، تهذیب او تمدن مرکز وګرځید.